که بې اوره مې په اور سوځول غواړې که بې اوره مې په اور سوځول غواړې ما نادر د ځنې خال باندې ستی کړه غزل نه مخکې بابا باندې یو نظم لیکل هغه یو بیت یامه چې دا ځکه هر وینا کې مې مستي او ولولي دي دا ځکه هر وینا کې مې مستي او ولولي دي حمزه دی که مراد د پښتنو د سر شملي دي او که پلار یې د پښتو د غزل پلار منلی شوی که پلار یې د پښتو د غزل پلار منلی شوی خو زوی هم یو ښه نظم نګار منلی شوی نو دا ځکه په خیبر کې پارځای مشاعرې دي حمزه دی که مراد د پښتنو د سر شملي غزل نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې کارسو دلاورېږم اوس لږ لږ کارسو دلاورېږم اوس لږ لږ خو حالاتو نه یریږم اوس لږ لږ او یاره ستا د هجر ټکه نغرمه کې یاره ستا د هجر ټکه نغرمه کې لیونی به شم پوهېږم اوس لږ لږ او اخیری شعر دی چې موده پس چې د نادر سترګه رپیږي موده پس چې د نادر سترګه رپیږي راته ښکاري در یادېږم اوس لږ لږ اوس غزل دی چې تا چې ټوکه کې د مینې نه مستی کړه تا چې ټوکه کې د مینې نه مستی کړه زړه د کومې د ښکاره خپله راستی کړه او ما ټیټ کړی ورته نه دی پښتون سر خپل ما ټیټ کړی ورته نه دی پښتون سر خپل که چا هر څومره په ما زبردستي کړه مننه بل شعر دی چې ستا له مخه مې محفل کې رقیب معاف کړ ستا له مخه مې محفل کې رقیب معاف کړ کینې ما ورباندې غره سمدستي کړه محفل کې رقیب معاف کړ ګینې ما ورباندې غره سمدستي کړه را لېږلی یې پرون وي او نن راغلی را لېږلی یې پرون وي او نن راغلی دا ریبار د چا لمسون باندې سستي کړه او ستا لیدو په انتظار تر سبا ویښو ستا لیدو په انتظار تر سبا ویښو داسې نه چې مې زړګین مه پرستي کړه مننه او بل شعر دی چې که په بد کار کې سستي کړې نو کوایې که په بد کار کې سستی کړې نو کوایې د نیکۍ په کار کې هر وخت چستی کړه مننه او بل شعر دی چې بې مطلبه چې څوک ښه در سره وکړه بې مطلبه چې څوک ښه در سره وکړه دا مې واوره د هغه سره دوستي کړه او اخیری شعر دی چې که بې اوره مې په اور سوځول غواړې که بې اوره مې په اور سوځول غواړې ما نادر د ځنې خال باندې ستی کړه